سلامونه ملګرو لوی الله لوی دربار دی زما تر څنګه دوا ځوانان ناشتي دی اړخت زما ډیر محترم زید بنگش ناشته او دلتا زمیر علم دی زمیر علم د زل شانلې سره تعلق ساتي او زمونږ زید رور چي دی دا د تل سره تعلق ساتي د پښتني سیمه دو فکرونه دي دوانه د بصارت نه محروم دي لیدل نشي کولای انګريزي کورتا ویژولی امپیرډ وي خو بیا هم دیو په نهم کلاس کې زده کړې کوي سبق وي او څو وختونه پس به دیو زی سیالکوټ ته د پرسنالټي ډیولاپمنټ ټریننګ د پاره الته به دیو په شخصیت باندې کار کوي دا دوړ ځوانان په شعر او ادب هم مین دي د یو اوګدي مدیرا سه زما د ریډیو پروګرامونو هم اوري د یوټیوب پروګرامونو هم ګوري د فیسبوک هم ګوري زمونږ برابطه وا خو لیده کاته نو شوی او دیو خو لبد مرغا کتا سر میلاو هم شي خو لیده دیو نشي کوله د دیو فکر ډیر تان دی که هر څومره د دیو د سترګو نظر نه لګي خو د دیو د ذهن نظر د علم او د شعور نظر ډیر رساله او ډیر لری پورې زغل کوي ما وی ورنه چې دیو سره مرکو کو لومبای خبره خدا دا چې څومره چې زمونږ د بصارت نه محروم ورونه خويندې دي په خیبر پښتونخوا کې د دیو د پاره یو لس کولونه دي دوه په دې کې های سکولز دي یو په پټاباد کې دی یو په پېښور کې دی د زمیر علم د وینا تر مخه دوی په خپل باندې د دیو سکولونو نه نو خبر زکه خو دیو په نه هم کې دي زمیر علم وایي که زه چرته په وخت باندې د دغه سکول نه خبر وای چې دا د بصارت نه د محروم د پاره دی یا هغه چا د پاره دی چې هغه لري دنه شي کولای دی وای زه بنن دولسم کې وما او دغه سي بنګش هم وای په هر حال یو پیغام دا دی چې دا سکول نه شته دی نو که ستاسو بچی په قدرتۍ توګه د بصارت نه محرومه نظر نه لګي مایوسه کېږي مو دیو د ژوند هر ځغل کولای شي مخ کتلی شي سکول شتري لري یو خپل خاص سیستم وي زمير صاحب خبرې ډېرې دي خو ډایرک به تاسو لپاره راځم په خیر راغلی مشي ډېرې زیاته مننه سر چې وخت مو راکړ خوشاله او ژوندې راته اوسې بنګ صاحب تاسو ته په خیر راغلی وایم ډېرې مننه سر چې وخت مو راکړ او شکریا خوشاله اوسې زمير علما دا راته وایا اکثر خلک چې نظر نه لګي د بصارت نه محروم وي هغه مایوس وي کور پراته هیڅ هم نه کیږي ژوند ګران دی دا راته وایا باوجود د دې چې تلې د نشي کولای نه هم تر ورسېدې خبرې کوم چې ته اسلام آباد ته یوازې ځې په خبر ته یوازې ځې کوم مشکل کومه مسله لري په دې ټول سفر کې سر زه خو ما چې ژوند د مایوسۍ نوم نه دی اغه ما تخکاری ارمان سراج وای چې د ژوند نه زکه مزه اخله مچې زه سه شوتل نه يم چې بیا به وشم وا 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 ژوند د مزو د خلاګانو نوم دی دینا پسنه سره ډول باندې خوند او फायदा غستغوړي زکه دا هم الله دادا راکړې د نو غوي ته پوس کی او په دغه سفر کې تاسو ته پوسو کوم چې څه مشکل نو ما ته اوسه پورې د څه مشکل نه دی راغلی په دغه سفر کې صحیح بنگش جانا چې د چا نظر نه وي د زمیر علم صاحب د خبرې په تسلسل کې هغه بر ژوند نه خوان څنګه لري او د ژوند نه به مزه څنګه لري او د ژوند رنگ به څنګه پیژني سر زمیر علم چې څنګه وي نن دغه سیمه مونږ هم ژوند نه خې مزه اغستې شو لکه زمونږ مایند ول نه جوړ وی چې را مونږ کو لکه دانه مې سوس کو چې مونږ بلایند یو یا مونږ کیسه کمې ده ځکه چې زمونږ مایند اول نه دغه سی جوړ یو الحمدلله مونږ نارمل خلکو په شان ژوند نه خو څه وتی مزه اخلو او انجوای کو سر صحیح د میرا لما په مستقبل کې څه جوړې د واړې لکه موټیویشن دې څه ده اراده دې څه ده رواني زری په فیسبوک هم ګورم ریډیو ته به ټلیفون هم کو او یو جذبه یو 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 چابکتیا ده کې هم ده څه کول واړې دنیا ته په څه شکل کې ځان وړاندې کول واړې سر شوق مې دی چې په مستقبل کې یو ویژوال امپیرډ صحافي ز دنیا ته وخم ها صحافي جوړې د واړې جی نو د صحافت د لارې ولې د صحافیان د شته کم دی د چاچې نظر لګي او آیا دا غوونه سډیر مطمئن نه که څنګه چلې سر زبه ما چې اول څنګه زه وړه ما چې زه د سوشل میډیا اکټیویست شمه نو هغه د پاره په کار دی چې زه د یو ښه صحافي موزلې په دغه اتیکس باندې پوهم زه دې په دې هم پوهیږم چې مالا سوشل میډیا فیسبوک یوټیوب ټویټر الله تعالی یو نعمت راکړی دی زه په دې باندې پزې د دې چې زه یو پسې خبرو کوم موبایل پسې خبرو کوم پزې د دې چې زه په د حالات باندې مطلب د دې منفي پوینټس او خېما نو زه به کوشش کوم چې خه پوینټس هغه ز نړۍ ته وړاندې کوم او هغه باندې خبرو کوم یا کزا غنبا چې زه دې یو خاص سوشل اکټیویست سم نو هغه لپاره صحافت لازمی ده صحیح دا ته وې څنګه چې دا عام خلک مونږه استعمال کولای شو د موبایل د لپټاپ
پدې باندې پوسټینګ کوو ویډیو جوړو دا ستا سوم کولای شي کتا سو سره بل څوک بیا مرسته کوي سر ایڈیٹنگ کې موږ ته مسله وی نور الحمدلله چې سوم رحم ززان تم سر انڈرویڈ ایکسپرٹ وې ما زه په انڈرویڈ کې ډیر تیز یم نو ایس قسم مسله موږ ته نه وی ها هم دغه سم مسجونه کولای شي او بالکل پورا یو قصه روانه جی صحیح بنگش جان ته څه جوړې د غواړې په مستقبل کې ځکه چې ستاسو جذبې ډېرې تاندې ښکاری زما خو کوشش ته یا خواهش مې چې زه سیاست سره اختلاط شم یو خپل پولیټیشن جوړ شم بلایند کمیونټي خدمت وکم ها د دې لپاره یو پالیسی راوړې یو قانون سازي وکي څوک ستاسو کوټه وغیرہ اوس ریسرچ شته کنه چې ستاسو کوټه وی کنه وی ستاسو چې څومره ویژولی امپیرډ دي یا نور کوم ډیفرنٹلی ایبل خلک دي نو ستاسو څخه خاص کوټه وی په نوکرو کې یا په دفترونو کې علم د تشته کنه سر زمونږه کوټه شته 2% ته پنجاب کې هو 4% ته خدلته 2% ته اوس هم هو عمل پینې کیږي سر مطلب زمونږه کوټه مالیا غشان نارمل خلک راځي بس لب جب چا خبر او جنگ گئی جی نو بس پیسا وغیرہ او چلی ناغی دو جی زمونگ پاتی شو نو نور خلق راش زمونگ پتا غمار دی سیاست خوب دی ملک کے اوڑیر بد حال لے ہر سیاسی سڑی بانی خٹ خلق ورولی یو یو اڑے گڑے نو یری گی نا چے سنگ با بیا سیاست ترازی دا خلق کو سیاسی سڑی پا یو حال نا معاف کئی سر چے زخپل بلائنڈ کمیونٹی دا پارا سکول غوالا مطلب زما خواہش تے نزب آگا کی نئے ریگم انشاءاللہ یو سو شیر ندی وی سړی هغه دې چې پکار شي سړی د بنی آدم چې پکار شي سړی بس انسب شیرونه دې ډېر خپه ژوند کې هغه وخت د کار شي سړی د بنی آدم چې پکار شي سړی چې خپل وطن په نامه سر نشیندي د دې نه خده چې مردار شي سړی وا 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 ډېر الله ډېر الله د خپلې خبرې وي د خپلې خبرې سړی هغه چې پکردار شي سړی د میرالما تاسو ته یو ستونزه دا هم وي تاسو سره یو سټیک وي تاسو په لاره تیریږئ خلک کله سوچو کې چې جوړې دا ویژوال امپیرډ نه ده نو بیا هغه تاسو ته یاونه درېږي یا بریک نه وهي یا گاډی یا پیاده هغه کوم مشکل دی هغه څنګه اسانی دی شي د ویډیو د لارې ملګرو ته اویرنس ورکړي سر زه خو یو ځل بیا تاسو مننه کوم چې وخت مورا کو تاسو چون کې ملیون اف پیپل فالو کوي نو هم دا چون کې سوشل اکټیویست یا سوشل میډیا چې دا هغه د غستون دي زمونږ هر کولې شي او دا اویرنس کمې ده په چا پرچت کې نو کدا اویرنس مونږه اور سول خلکو ته دا خبر مونږه خلکو ته اور سول دا پیغام مونږ خلکو لور کو چې څوک چې چا سره چې مطلب وایټ کین وی نو هغه ویج ور امپیرډ وی هغه ته په دغه ټیم کې څنګه ځستون زوی روډ کراسینګ کې چې هغه ولاړ دی روډ یو سیټ ته قدم ناخلی نو په کار چې دا غمرسته وکړي شي صحیح خوشاله راته وسې دا سیدا چې تاسو هم ماشومان یې د هم کلاس دغه کون کې او زه هم داسې ماشوم یم وګوره ډېر لوی نه یم نو دا ماشوم ته بل رابرسېره کو که څه ټپه درله درځي څه شعر څه ترنم کوي نو بیخي تاسو ته زه مقدر کوم او زه در سره هم لاسې خلاصو کوم سر شروع تاسو سر مو خو تاسو نوم ټپي اور تاسو سر مو ټپي ها نو د بوساړې دا بنیاد دار د زکی دمه جی نو کم تر زسه نه چې به تاسو هغه روان نه سي نو سر مسله باندې یو تر اس کې واجی وا منګس جانا جی سر به برابر به راځي جی سر کوشش وکوسه نه ها دا دې تاسو ته ډالې وی چی او د زلف تار می اوبو یوړو نو اے په غم شریکا یار نسا ګدرو نا په غم شریکا یار نسا ګدرو نا او زلف په برګو در کې وینځي آها اے پنری باده او چوي مون پسي زینا آ پنری باده او چوي مون پسي زینا او د جانانی او نه مخبرا آی های ای پزړه می لیک د تورو خاورو لبي وا آها ملک د تور خاورو لبی وړ او د گل کھی دو امید می نشتنو ہے جانان پزم کد ملتان کر لے یما جانان پزم کد ملتان کر لے یما او خدای و دې بیا رات محتاج کړي آها
او چې وخت تیریږي زما یاد بدی سیزی وا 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 چې وخت تیریږي زما یاد بدی سیزی نا او سړې پنی ملار کې پرېګ دې اها هاي ملا کو پر دورا وړو سنگ اوتړ ما وا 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 جیوا قدر منو څنګه چې دیو خبرو کړ په شورو کې چې مونږ جون مانزو جون سیلیبریټ کوو شعر ادب ټپا نات نظم چې هر اړخ وي د کریټیو دنیا دا جون مانزنه ده د جون سره مینه ده دا دیو په عملی توګه ثابت هم کړ چې دیو واقعي د جون سره مینه کوي باید چې دیو جون دیو کار زیار وستایل شي اخیری په یو جمله کې تاسو ته بیا مو قدر کومه که کومه خبره زمونږ نه پاتې شوی زمیر جان او تای کول غواړي نو ملګرو سره شریک کړه سر زه په اخره کې بیا تاسو مننه کوم چې وخت مو راکو او داسې خبره به زم چې نه پاتې شوی خو زما د زل شانګلې چې څومره هم د ویژوال امپیکټ پیرنټس دي هغه ته یو پیغام دی چې اواسین سه وای چې د خدای لپاره پښتنو ځانو نه پیژنئ تاسو لپاره خو د ځان د پیغمبر ناراضي نو زمونږ لپاره دا کیسه بیا خرابېږي نو په کار ده چې څومره چې د ویژوال امپیکټ پیرنټس دي هغه دې په خپل بچو باندې رحم وکړي د خپل بچی دی د تعلیم په کاری باندې خسته کی زه کله کله په دې خبره سره افسوس کوم چې زه اولنی ویژوال امپیکټ کرکټر یم د ځل شانګلې نه چې د ډومېسټک کرکټ کوم دا خبره سره د افسوس خو په دې وجه دا چې اوس پورې ځل شانګلې کې داسې بل څوک نه دی راغلی نو دا ولی نه دی راغلی زما په ذهن کې دا سوال ودرېږي خو دا هغه سوال جواب زه په خپل ځان لور کوم چې ان شاء الله زه په ځل شانګلې لا ډیر ویژوال امپیکټ کرکټرز پیدا کوم زب صحافیان پیدا کوم زب پولیټیشن پیدا کوم او زب کوشش کوم چې د دنیا په هر ګډ پیر کې مزو زه د ویژوال امپیکټ خدمت وکم وا ډیر ښه بنګش جانا تخپل اخیری خبره شریک کړه زما خو اخیری خبره بدای دي چې په ضلع هنګو کې پټل کې څومره هم بلایند خلک دي یا اني ویز نور سب ډیسیبیلیټی وی هغه ته هغه دی راشي دلته ورته سکول اویلیبل دي په حیات آباد کې کمپلیکس د سپیشل ایجوکیشن کمپلیکس الټراتلی شي داسې په پېښور کې بلایند سکول دی صرف بلایند د پاره نو الته هم راتلی شي نو زما غي پیرنټس نه خواسته چې خپل بچی راوړي او د تعلیم په کاري باندې خسته کی خوشاله اوسه او زما به اخیری خبره دای چې شانګلا او هنګو ټل خوشو خو په پوره پاکستان کې په پوره پښتونخوا کې چې څومره هم دغه د بصارت نه محرومه زمونږونه خويندې دي هر څوک چې بشور دی مهرباني وکي هغه په دې پوهه کې چې سکول شته دی د دوی د پاره پوره یو سیستم شته دی ډېر په خټ ډول باندې دوی خپل ژوند لکه د عام خلکو د روغ رمټو خلکو خپل کولای شي سنگار کولای شي مایوسی ګناده په کار د چمن خلکو له حوصله او همت ورکو خاص آباد او بریالي اوسئ.